نن مدیر ته اراده کړی د دیر میدان ته بوزو دا گاونډیان دي زمون خاصه راوی موږ باندې زور راوړو وینن ما دیر میدان ته زو نن زما خل اختر سلورم ورځ نو ان شاء الله دواګوی چې دغه په خیر حریت سره دغه دیر میدان ته ورسو پاول دل رواني خو هغه چې کم سور دی دا وسغه د ملکړ سورنګ دی یقین وکا سم ملکړ شي بیا سواد شي بیا دیر شي ډېر زیات مزه به وکړي ډېر زیات کولی به خوند به وکړي په دې کې بیا زموږ ملګري خفه کېږي ګرې به ګیله کوي تاسو موږ چکر له نه بوځو نو ملګرو موږ سره بل چا سره روانې موږ چې نن کمپلیننګ کړی موږ په خپله نه ځو موږ نن موږ د نورو خلکو مېلمانه یو مخکې به موږ خلکو مېلمانه کول نن موږ پردي خلک د نورو خلکو مېلمانه کېږو به ان شاء الله الله نه دواګو چې دغه زموږ د سفر په خیر خدمت سره وشي او امن ترقی سره وشي او داسې حادثه پکې رانه شي ان شاء الله تاسو هم دوا کوي موږ هم دوا. السلام علیکم مرګرو دیر میدان ته راغلي یو د دیر موسم چې ګوري او بل چې باران دی ډېر ښایسته ځای ته راغلي نو تا ټولو مرګرو له دغه مینهوال نه مې ویلا کوم جوړ کړی دی یو شارټ ویډیو ان شاء الله موږ وځو دغه تصمینه راغه چینه سره به وځو چې هغه چینه مشهوره چینه نه ده دیر دا د دیر میدان د مرګرو دا دنګ دنګرونه دي موږ به کوشش کوو خو باران دی ډېر زیات باران دی موږ چې موږ دغه بره بره غرونو ته وپېژو دغه هلته کوم قسمه ونې پراته دي کوم قسمه میوې دي یا نور قسمه څه وسایل دغه ته پراته دي دغه به وړاندې کړو بل د باران ډېر زیات یخنیم شوې ده او ساده رانه ملګري اغېستې دي ډېر زیات یخنیم چتر هم راغستې ده خو هغه هم راسره وفا نه کړي ځان سره اوزار برابر راوړي او یقینی ډېره زیاته ده یقیني چې هغه د برداشت وتې ده سبا هم د باران نه غري الله دې وکړي چې الله دې باران نه صبر ورکړي چې زه د خپلو مرګور نه د ښایسته شیانو ولال جوړ کړم خپلې غونډه کې تاسو هم ترې مزه واري او زه هم مزه وارم. وسلام مرګرو لور دې ته راغلي چې کوم د تحصیلي ثمر باغ دی دغه شان مرګرو سره راغلي رشته دارو سره ګاونډیانو سره تاسو سره وختي ما هغه چې کوم د دیر لوړ دیر کته علاقه وا اوس موږ دیر میدان ته راختلي دا ګور تاسو ته ماحول کاری میدان باندې ډیر زیات باران شو او موږ د باران کې مرو خو توزانم لون کو ډیر زیات یخنی دا ډیر زیات یه هوا لګي یقینا ډیر جانانه ډیر خپل ماحول او دا په چاغه غټ دی چې دی تاریخ به موږ تاسو کو چې دې غټ د شاته سپس منظر د سه تاریخ دی دغه مرګور نه خبرې کو د سیمه سره دغه مرګر راغلی یقینا دغه دې ډېر خپل ماحول ګیر چې تر ګوري دغه وریځ دی او پښمک بارانو دې تیز باران شروع وس پښمک تر راغی خپل ماحول له یخنیم سی واده نو یخنیم دې د خنۍ د لاس مونږ رپیګو نو ود سي تور چم نشه چې لغه وخت وختن پوختن مونږ سکو او چې موږ اسکلې د غوږ موږ ته چې ضرورت ته ځکه د ځان سره دغه سات درګوټې راوړې دي او دغه شان چرته دوالي سپلې ځان سره راوړلې ځکه چې غر غر ته خاتو د پاره چرته دوالي سپلې دا ډیر زیات مفید دي دغه شان وګوره اوس د ماهم ټیم یو ځای کیږي نو باقي خبرې موږ هغه مرګرو سره کوو چې د دیر په سم شو د دیر چې کوم د دیر میدان دی به دغه دیر کته علاقه ده دلته مشهور سدي او د خلکو روزګاری زندگی سره نو روزګار سکي تعلیم حواله سره